د کندهار د ملي تلویزیون قدر منیدونکو السلام علیکم. نن سه شنبه ده، دیارلس او دونۍ مهجر لمریز کال د اسد یا زمري د میاشتې لومړۍ او د 2023 زیږدیز کال د جولای د میاشتې درویشتمه نیټه ده. قدر منیدونکو په پیل کې هم راځو د مهم خبرونو د سرټکو په لور. د هند هیواد له لوړ پوړي هیئت سره د کندهار والي لیدنه. د انتخاباتو لپاره د نوملیکنې لړۍ په ښه ډول پر مخ روانه ده. په اروزګان کې د ملکي هیوادوالو مرګ ژوبله. بیا هم ښه راغلاست. سم بشپړ خبرونه وړاندې کوونکی شیبه خالقي. بسم الله الرحمن الرحیم. د هند هیواد لوړ پوړي هیئت له کندهار والي سره وکتل. د هند هیواد لوړ رتبه ملکي هیئت نن له کندهار والي سره ولیدل او د دواړو هیوادونو ترمنځ په ګډه همغږیو او هندي مرستو باندې بحث وسو. له دغه ملکي هیئت سره یو ځای په کندهار کې د هند دوست هیواد د کنسلګری سرپرست هم وو او له کندهار والي سره په جلسه کې پر دواړه اړخونو خبرې وکړې. نور حال زموږ د همکار بقیب الله حلیمي په چمتو شوي رپورټ کې. کندهار والی پوهنوال ډاکټر توري علي وسه دغه پلاوي ته د کندهار ولایت اوسنی وضعیت په اړه معلومات ورکړه او زیاته کړه چې دغه ولایت په امنیتي، حکومتداري، اقتصادي او پرمختیایي برخو کې د تصور خلاف پرمختګونه کړي دي. موړي وویل چې د روغتیا، معرف او لوړ زده کړو په برخه کې ځانګړي پرمختګونه سوي او دا مهال څه کم 200,000 زده کوونکي مکاتبو او څه باندې 15,000 محصلین پوهنتون ته ځي. هغه د نن ورځې په لیدنه کې د هند هیواد له هغه تحصیلي بورسونو چې د کلونو په اوږدو کې یې د کندهار ولایت زده کوونکو ته ورکړي وه مننه وکړه او زیاته کړه چې د تحصیلي بورسونو زیاتوالی او تقویه به وکولی شي چې د ظرفیتونو د نشتون په برخه کې د دوی ځانګړي مشکل له منځه یوسي. شغلي وسا د هند د دوست هیواد دغه پلاوي ته وویل چې د کندهار هوایي ډګر څخه په ورځني او هفتهوار شکل باندې نړۍ ته پروازونه کوي او دوی هیله لري چې د هند دولتي هوایي شرکت به هم له دې ولایت څخه الوتنې پیل کړي. نوموړي همدارنګه په ترنک فارم کې د افغانستان د زراعتي علومو او ټیکنالوژۍ د ملي پوهنتون پر جوړېدو او د هند هیواد په مرسته باندې هم خبرې وکړې او زیاته کړې چې دوی د اوس لپاره دلته د یو بل تعمیر څخه د موقت وخت لپاره ګټه اخلي ترڅو لومړني درسونه او اداري چارې پکښې پیل سي. له هند هیواد څخه راغلي پلاوي او کندهار میشتي سرپرست هندي کونسل د کندهار والی د معلوماتو او وړاندیزونو تر اورېدو وروسته له سیمه ییزې ادارې په دغه ولایت کې له هندي کونسلګرۍ سره د مرستې له سببه مننه وکړه. د پلاوي مشر زیاته کړه چې دوی د افغانستان سره اوږدمهالو همکاریو او مرستې کولو ته ژمن دي او هڅه کوي چې خپله همکاري نوره هم زیاته کړي. هغه یادونه وکړه چې دوی به د ولایتي ادارې وړاندیزونه او غوښتنې د خپلو اړوندو چارواکو سره شریکې کړي او هیله مند دي چې په برخه کې به ګټورې پرېکړې وسي. په کندهار کې د انتخاباتو لپاره د نوملیکنې لړۍ په ښه ډول روانه ده. په کندهار کې د انتخاباتو خپلواک کمیسیون رئیس وایي چې تر دې مهاله په ښار کې دوه مرکزونه فعالیت لري او په زیات شمېر نارینه او ښځینه کسانو د رایې کارډونه ترلاسه کړي دي. هغه وایي د کارډونو په اخیستلو کې د ښځو ونډه تر نارینه وو لږه ده او هم په ولسوالۍ کې د ښځینه مامورینو د کمبود سره مخ دي. خو د ښځو شورا مسؤلین وایي که کمیسیون له دوی سره غوښتنه وکړي د ښځینه مامورینو په استخدام کې پوره امکانات لري. نور حاز مردان کار ولی محمد انوری په چم سوی رپورت کې. د انتخابات لپاره د نوملیکنې پروسه چې څو میاشتې وړاندې په کندهار کې په دوو مرکزونو کې شروع شوې تر دې مهاله په زیات شمېر کسانو د رایې ورکولو کارډونه ترلاسه کړي. په کندهار کې د انتخابات د خپلواک کمیسیون رئیس نجیب الله اقبراز د کندهار ملي لړۍ تلویزیون سره په ځانګړې مرکه کې وویل چې د انتخابات لپاره د نوملیکنې لړۍ چټکه شوې او ټول هغه کسان چې د رایې ورکولو قانوني عمر یې پوره کړی، تازه هیواد ته راستانه شوي او یا هم ترې زاړه کارډونه ورک شوي وي د نوملیکنې مرکزونو ته ځي او د رایې کارډونه ترلاسه کوي. هغه وویل چې په نوملیکنه کښې د ښځو ونډه څومره چې خلکو کمه تعبیر کول هغسې نه ده. ولې زیاته کړه چې د نورو ولایتونو په پرتله بیا هم په پښتني سیمو کښې د ښځو ونډه کمه ده او د دې لپاره چې د ښځو ونډه په راتلونکو انتخاباتو کښې زیاته شي د عامه پوهاوي پروګرامونه په ښار ولسوالۍ کښې په لاره اچولي. فعلال لپاره موږ دوه مرکزه په ښار کښې لرو چې فعاله کړي مو دي.
معمول سره سم تقریبا خلک مراجعه کوي، ښځه مراجعه کوي. یو ښایستا ځینې خلک دا سوال لري چې وایي ولې لږ خلک مراجعه کوي دا مرکزو ته. دا مرحله فقط خپل دپاره دي چې یا نوی ځوان شوی عمر یې فرق کړي، یا هم د بل ولایت سره غلی، او یا هم کار ورکړي، او یا هم مهاجر شوی اوس خپل هېواد ته ستون شوی. یعنې دا پروسه د ټولو لپاره نه ده چې باید ټوله راسي ټوله کاټ واخلي. بلې و ښځه مراجعه کوي کاټونه اخلي. مثال همدارنګه موږ په دې اړه خپل کمپین شروع کړی دی، ښځینه سټاف پر شاو په ښار په ولسوالۍ کې مثال دي تبلیغ کوي په دې اړه خلکو ته او ښځینو ته تر څو راسي او کاټونه ترلاسه کړي. یو شی شته چې په ځینو پښتنو سیمو کې ځینې خلک او داسې دغې ته لیواله نه دي، خو بیا هم څنګه چې موږ اټکل لرو هغسې خلک مراجعه کوي، ښځینه مراجعه کوي، کاټونه ترلاسه کوي. ښاغلی اکبراس همدار زیاته کړه چې په ښار کښې به د څلورو نورو مرکزونو تر څنګ په ولسوالۍ کښې هم یو مرکز د راتلونکي شنبې په ورځ پرانیزي، او ټولو ولسوالیو ته یې د نوملیکنې تجهیزات هم رسولي دي. نوموړي په ځینو ولسوالیو کښې د ښځینه کارکوونکو د کمښت ستونزه هم یاده کړه. هغه وویل که چیرې په ولسوالۍ کښې د ښځینه محل لپاره ښځینه کارکوونکي پیدا نه کړي، نو پر ځای به یې د پاخه عمر کسان په دندو وګوماري. موږ په ټولو ولسوالیو کښې مرکزونه لرو، هر ولسوالۍ کښې موږ یو مرکز لرو، او په هر مرکز کښې دوه محله دي چې یو به مردانه وي بل به زنانه وي. نو موږ ټولو ولسوالۍ ته مواد انتقال کړي دي. انشاءالله د پلان سره سم به په راتلونکې شنبې په ورځ به ټوله مرکزونه فعاله او ورځ هم به خپل کار شروع وکړي. په ځینو ولسوالیو کښې د ښځینه اسټاف مشکل لرو، بیا موږ داسې یو پلان لرو چې په هېواد کښې موږ پاخه عمر کسان سپین ږیرې هېواد وګمارو او د ښځو چارو رئیس یاغلي رقیه تکزی بیا د نوملیکنې په برخه کښې د ښځو ونډه کمه بولي، او لامل یې دا ښیي چې د ښځو لپاره د نوملیکنې مرکزونه د ښځو چارو د ریاست سره په همکارۍ نه دي پرانیستل سوي، او زیاتې ښځې د مرکزونو د موقعیت څخه ناخبره دي. اغلې رقیه تکزی وایي چې د ښځو لپاره مرکزونه باید د ښځو چارو د ریاست سره په همغږۍ داسې ځای پرانیستل سي چې ښځې ورته لاسرسی ولري. واقعا هم په کندهار ولایت کښې د ښځو ونډه په خصوص په انتخابات پروسه کښې کم کچې لیدل کېږي، ولیکه موږ ووینو هغه مرکزونه چې د خپله د انتخابات کمیسیون د ښځو لپاره یاد کړي دي. البته زموږ د ښځو چارو ریاست اصلا آګاهي نه ورسه لري. دا باید خپله د انتخابات کمیسیون هر مرکز چې دوی تعینوي باید زموږ ریاست په جریان کښې وي او دوی سره همکاره وي تر څو دغه پروسه په شفاف ډول او په ښه ډول باندې په مخ باندې ولاړه سي. دوی داسې مرکزونه ټاکلي چې زه خپله هم تر اوسه نه وم خبره، تر څو چې موږ په شوري ولایتي کښې یو پروګرام درلوده چې هلته زه خبره شوم، نو چې موږ په خپله د کندهار د ښځو چارو ریاست په دې باندې نه دی خبر، نو نور ارګانونه نور ښځې به چیرې خبرې چې دغه پروسه یا سپنه هم چیرې دوام لري. د ښځو چارو رئیس همداراز په ځینو ولسوالیو کښې د ښځینه محلونو لپاره د ښځینه کارکوونکو کمښت ستونزه وبلل، او زیاته کړه چې په ولسوالیو کښې د سواد لرونکو ښځو پیدا کول مشکل دی، او که چیرې د انتخابات خپلواک کمیسیون د ښار څخه ښځینه کارکوونکي وغواړي نو دوی همکاري ته چمتو دي. په ولسوالۍ کښې د هماغه ولسوالۍ باسواده خوندې وغواړي، چې زما په نظر باندې په یو شاورکوټ ولسوالۍ کښې موږ به یو باسواده خور نه کړو پیدا، ولې که چیرې موږ د مرکز څخه یې واستوو هلته دا پروسه چې واقعا هم په مخ باندې ولاړه سي، نو دا به هم یو همکاري تر څو دا لړۍ ناکامه پاتې نه سي، تر څو دا لړۍ پاس پاتې نه سي، او زموږ د خویندو نفوس او تعداد باید معلوم سي. باید وویل سي چې د انتخابات د خپلواک کمیسیون د مال ویش پر اساس د اسد میاشت څخه په ټول افغانستان کښې د نوملیکنې مرکزونه زیاتېږي او د سنبلې تر اخره پورې دوام کوي، او تر دې وروسته د شکایت د کمیسیون د جوړېدا تر څنګ د جمهوري ریاست او ولایتي شوراګانو د کاندیدانو نوملیکنه پیلېږي. په غوره کښې د ماین چاودنې یو تن بزګر ووژه. د کندهار په غوره ولسوالۍ کښې د سړک غاړې د ماین چاودنې پرون سهار یو تن بزګر په شهادت ورساوه. نوموړي بزګر په داسې مهال وژل کېږي چې د خپل کروندې څخه د خپل کور په لور روان و، چې د یادې ولسوالۍ د یختول په سیمه کښې د طالبانو لخوا پر شخصي ماین ختلی او وژل سوی دی. په دې وروستیو کښې د وسله والو طالبانو دا ډول ماینونه او بریدونه یوازې قربانان ملکي او بېګناه وګړي تشکیلوي، او همدارنګه طالبان چې موخه یې امنیتي ځواکونو ته زیان رسول وي خو خپلو اهدافو ته نه رسېږي او عام وګړو ته ځاني او زیان رسوي. وسله وال طالبان همیشه پر عامو لارو ماینونه ښخوي، او آن د روژې په دې مبارکه میاشت کښې هم خپلو دین او روا اعمالو ته دوام ورکوي او خلکو ته مرګ ژوبله اړوي.
د محبس بندیان سره د کالیو مرسته وسوه. د کندهار محبس د زندانانو سره 55 جوړې نارینه او ښځینه جامې او 55 کیلوګرام چای مرسته وسوه. یاده مرسته د کندهار د ځینو صنفي اتحادیو له لورې برابر سوې وه. د سېشنبې په ورځ پر بندیانو وویشل سول. نور حال زموږ د همکار نثار احمد احمدي په چمتو سوي راپور کې. په نوموړو مرسته کې چې 55 جوړې نارینه او ښځینه جامې او 55 کیلوګرام چای شامل وي، د کندهار د ځینو صنفي اتحادیو له لورې برابر سوی او د سېشنبې په ورځ د درملو د اتحادیې د مشر حاجي اغا له لورې د کندهار د محبس پر بېوزله او غریبو بندیانو باندې وویشل سول. هغه د نوموړو مرستې د سپارلو پر مهال وویل چې دغه مرستې د روژې د مبارکې میاشتې په مناسبت د خپلو غریبو هېوادوالو سره د لاسنیوي په موخه کړې. څه کومکونه چې په دې کې 250 جوړه کالي دي او 250 کیلو چای دي د پاره د دغه معبس د بندیان د پاره راټول کړي دي او نن ستاسو په وزرداشت د هلا د رضا د پاره د روژې مبارکې د میاشتې د صدقاتو په مناسبت و دغه معبس بندیان ته ورتوزی کوي. د محبس مندر سملوار غلام فاروق هم د ملي سوداګرو د دې نیک احساس او مرستې څخه مننه وکړه او زیاته کړه چې د محبس زیات بندیان دغه ډول مرستو ته اړتیا لري. زه د محترم حاجي اغا څخه یو جهان مننه کوم د دوی د دغه احساس څخه چې دوی سره دا احساس پیدا سو چې هغه بندیان چې ملاقاتی نه لري، پایواز نه لري او کورونه یې لري دي، مسافر دي، دوی د هغو دپاره د یوې یوې جوړه کالي تصمیم او بندوبست تړلی. زه د دوی څخه یو جهان مننه کوم. دغه راز زندانیان هم د مرستې په ترلاسه کولو خوښ دي او له نورو سوداګرو څخه هم د ورته مرستې غوښتنه کوي. د حاجي اغا صاحب مبارکه څخه ډیر مننه چې دی د دې بېوزلو او بېچارهګانو بندیانو دپاره دا غم د دې سرو او د دې یوې جوړې کالو دپاره دی بیا دغه بعضې پیوازه غریبان او بېوزله د دو سره امداد کومک وکړي. وو په مرسته ډېر خوشحاله دي، وو په مرسته باندې ډېر خوشحاله دي. دا یادونه وړ ده چې څو ورځې وړاندې هم د کندهار د درملو اتحادیه د محبس د بندیانو سره د یو اندازه درملو مرسته کړې وه. تیر مازګر یو ځل بیا د هیواد او خلکو دښمنان له ملکي بېګناګوډو سره خپله دښمني څرګنده کړه. پرون مازګر د 6 بجو شاوخوا د ترینکوډ لټ په شر دننه کې هغه مهال پر یو بایسکل باندې ځای پر ځای سوي چاودونکو توکو ته چاودنه ورکړه سوه چې خلک د روژه مات لپاره د سودا په اخیستلو باندې لګیا وه. د چاودنې په ترڅ کې 12 تنه بېګنا ملکي وګړي ټپیان سول او په ټپیانو کې 2 پولیس او 3 ماشومان هم شامل دي. ټپیان هم مهاله مرکزي روغتون ته د درمل لپاره ولېږدول سول چې یو شمېر له درملنې وروسته خپل کورونو ته ولېږدول سول چې 4 کسه یې د مهال هم تر درملنې لاندې دي. دغه راز تېر ماښام د خاص روزګان د قدم شریف په سیمه کې د ملي اردو او سیمه ییزو پولیسو سرتېرو هغه مهال مرګربره واوښته چې غوښتل یې کشف شوي ماین له منځه یوسي، خو له منځه وړلو وړاندې پرېیاد ماین وچاودېده. په ترڅ کې 3 کسه د ملي اردو سرتېري او 4 سیمه ییز پولیس شهیدان سول. په روزګان کې ګڼ شمېر ښځینه د ارشلف برخه کې وروزل سوې. چارواکي وایي دغه پروژه د ښاروالۍ لخوا د 3 میاشتو په موخه د ښځو د روزلو لپاره پر لار اچول سوې وه. د چارواکو په خبره د دې پروژې په بشپړولو سره یادو مېرمنو ته د سینګار ټول سامان ورکړل سوی دی. په اړه یې زموږ خبریال له هلمند څخه نور حرکت. چارواکي وایي دغه 3 میاشتنی ورکشاپ د ښاروالۍ لخوا د رامپاپ موسسې په مرسته پر لار اچول سوی و تر څو ښځې د سینګار په برخه کې مسلکي زده کړې وکړي. د زابل د والي د دفتر رئیس غلام سروار رسولي وایي دغه پروژه د ښځو لپاره یو اساسي ارزښت لري او هغوی وتوانېدې چې د 3 میاشتو په موده کې په دې برخه کې پوره معلومات ترلاسه کړي او وروسته به د خپلې کورنۍ د اقتصادي وضعیت د سمولو په برخه کې ترې کار واخلي. ښاغلی رسولي وایي په دغه پروژه کې 10 میرمنو ته د سینګارګا د فعاله کولو لپاره ټول مواد ورکړل سول. د درنو خویندو دپاره نور کورسونه لکه د خیاطۍ لکه د نورو حرفو کورسونه دایر کړي تر څو زموږ خویندې وکولی شي چې د خپل ژوند د پرمختګ دپاره کار پکې وکړي او زموږ خویندې په جامعه او ټولنه کې پیشرفت وکړي. د سینګار یو شمېر فارغ شوې مېرمنې په دې اړه داسې وایي. شام شام شام
دا یادول وړ چې په زابل کې ښاروالۍ د رامپاپ موسسې په مرسته لسګونه نورې پروژې هم پلي کړې دي چې د ښځو پروژه لومړۍ وه. د ښاروالۍ مسؤلین وایي هڅه کوي تر څو د ښځو د راجلبولو او د ښاروالۍ سره د مرستې کولو په موخه د هغوی لپاره نور پروګرامونه هم پلي کړي. بیا هم شرغلا سوسن په امکري خبرتیا ته د برښنا رسات خبرتیا د هغو ساحلو چې نن د برښنا نوبتې په لنډ ډول اعلانېږي: پښتون باغ، محبس، زور شهر مکمل، ګیلان، میر بازار، خوش نصیب، هلمند پلازا، میر بازار مکمل، کندهار مینه مکمل، ګندګان مکمل، میرویس مینه مکمل، کوبی مکمل، ډن څلور برجه، بابا ولی صاحب، قلی اردو، پنځم جکشن، نساجی، عینو مینه، ساختمانی، کابل هډه، یخی کارخانه، الف ساحه، نوی عیدګاه، زړه عیدګاه، اوله ناحیه، دوهمه ناحیه، ولایت، خرقه شریفه، انحصارات، لشکری بابا، شینغزی، کرز، بالا کرز، حاجی عرب، دیخټی، زاکر، المکا پلازا او روختون، اراکشی اوله دوهم، دافې هوا، درې برجه، شورندم څخه تر ګمرک پورې، شپږویش برجه. ټول شران ته خبر ورکوي چې پورته ساحې د نشوې لپاره د برېښنا لري. البته د برېښنا کور د ډیزل جنراتورونو د تیل د نشتوالي له کبله هره نوبتي ساحه په څلور ساعتونو کې یوازې اول ساعته برېښنا لري. که چیرې د هرې ساحې برېښنا پرچاویږي په لنډ شمېرو دې تماس ونیسي. د میدان د لاین مسؤل شمېره ده 0 اویا 2 اویا 5 1 اتیا. د محبس د لاین مسؤل شمېره ده 0 2 1 5 40. کوټ بابا او خلقه شریفی د مسؤل نمبر دی 0 2 1 5 9 5. د میرویس منی د وم جکشن مسؤل نمبر دی 0 2 1 5 9. د ملي تلویزیون قدرمنیدونکو د نن شپې خبری مجله په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا مع الامل، فاتح شپه مو نیکمرغه.